یو ورځ د افریقې د ځنګل له پاسه یو ورکوټی جهاز تېرېدو، سیسنا 414. دا جهاز د بوتسوانا نه 600 کیلومتره لرې د مون په نوم یو کلي ته روان و، او په دې کې ناست 15 کسان د یو بزنس ټریپ دپاره هلته روان و. د سفر په شروعات کې هر څه ټیک ټاک و، خو اکدم یو جینۍ ګوري چې د جهاز د یو انجن نه تیل روان دی، او د دې په کتلو سره ټول خلک ډیر زیات ورخطا شو او زر تر زره پایلټس ته وویل. خو اصل کې دا جهاز سیسنا 414 د 2 انجنو والا و. نو پایلټ دغه انجن زر تر زره بند کو، ځکه چې دې جهاز په یو انجن باندې خپل سفر جاری ساتلی شو. خو د زیاتې ګرمۍ د شدت په وجه باندې یو انجن د دې جهاز دپاره بالکل هم کافي نه و، او جهاز د ځمکې طرف ته په غورځېدو شو. د دې جهاز لاندې غورځېدل انتهایی خطرناک و، ځکه که چېرته دا خلک د غورځېدلو نه بعد بچ هم شي، نو په دې کلهاري صحرا کې څه داسې قسم خطرناک ځناور موجود دی چې هغه ځناور به دغه خلک په ډېرې بېدردۍ سره ووجني او خپل خوراک به ترې جوړ کړي. د پایلټس د لکونو کوششونو نه باوجود هم جهاز لاندې په صحرا کې وغورځېدو او کریش شو. خوش قسمتي دا وه چې په دې کریش لینډ کې څوک هم مړه شوي نه وو، چا هم خپل ژوند د لاسه ورکړی نه و، خو صرف 2 کسان ورکې ډېر زیات زخمیان شوي وو، او زر تر زره هغوی اسپتال ته رسول پکار و، ځکه چې د هغوی حالت ډېر زیات نازک و. کله چې دوی ټول د جهاز د ملبې نه د یو بل په مدد سره را بهر شو او ځانونه یې سنبال کړل، نو یو پایلټ مخکې ورځي چې د جهاز د کاکپټ نه ایمرجنسي ټرانسپونډر راوباسي چې کنټرول ټاور سره کانټیکو کې د خلکو پسې یو بل جهاز راشي او دوی د دې ځای نه بهر کړي. خو څنګه چې دغه پایلټ لږ مخکې ورغی، نو په دې جهاز کې یو ډیره زوردار دماکه وشوه او هر څه تباه و برباد شو، هر څه ایره ایره شو. اوس دا خلک د انسانانو نه ډیر لرې په دې ویرانه دشته کې د خونخوار ځناورو په مینځ کې بغیر د څه قسم خوراک او اوبو نه، او هغه هم په ډیر زخمی حالت کې بالکل تنها دي. نه خو د ریسکیو ټیم دوی پیدا کولی شي، ځکه چې دا ډیره یو بې انتهایي غټه صحرا ده، او نه دوی د ریسکیو ټیم سره کانټیکټ کولی شي، ځکه چې هر څه خو ایره ایره شوي دي. کله چې دغه جهاز د 100 ګنټو نه وروسته هم د مون نامي کلي ته ونه رسېدو، نو هغوی ته پته ولګېدله چې دغه جهاز به په صحرا کې ضرور کریش شوی، او په همدغه ټیم زر تر زره ریسکیو ټیم خپل سرچ اپریشن جاری کو. په کتلو ماښام راغی او شپه شوه، خو د دې خلکو د لرې لرې پورې هیڅ نوم نشان نه ښکاري، ځکه چې د افریقې دغه کلهاري ډیزرټ یعنی صحرا ډیره زیاته غټه ده، دومره غټه او وسیع ده چې دا په 9,00,000 سکویر کیلومتره کې پرته ده. او دا خلک وایي چې د شپې په وخت کې ډیر خونخوار او خطرناک ځناور زمونږ د شکار کولو دپاره راغلي وو. وایي زمونږ پوره یقین و چې نن شپه به دغه ځناور مونږ ټوټه ټوټه کي، ځکه چې زمونږ نه غیر چاپیره هر طرف دغه ځناور په دې بوډو کې پټ شوي وو، او مونږ یې د حملې په انتظار وو. خو شاید چې د دغه اور په وجه باندې دا ځناور په مونږ باندې مخکې نشو راتللی، او مونږ په څه ناسې طریقه باندې بچ پاتې شو، او دغه شپه سبا شوه. څنګه چې سهار شو، د دوی په سر باندې یو جهاز تیر شو. دوی دا سوچ وکړو چې ګینې دا جهاز مونږ پسې راغلی دی، خو دا یو مسافر جهاز و او تیر شو. په انتظار کې دویم ورځ هم تیره شوه، خو د ریسکیو ټیم د لرې لرې پورې هیڅ نوم نشان نه ښکاري. ریسکیو ټیم خپل پوره کوشش کوي چې دوی پیدا کړي،
خو صحرا ډیره زیاته غټه ده. هغوی ته هیڅ پته نه لګي چې دوی په کومه حصه کې دي، کم طرف ته دي، کم ځای کې دي. او اوس خو د تندې په وجه باندې د دې خلکو حالت ډیر زیات خراب دی. په دغه دشته کې یو طرف ته شدیده ګرمي ده، نو بل طرف ته د ډیرې تندې په وجه باندې د دې خلکو حالت ډیر زیات خراب دی. او د دې د پاسه دا خطرناک ځنګلي ځناور کلم په دوی باندې حمله کولی شي. ماښام شو او په دې خلکو باندې په دې صحرا کې دویمه شپه راغله. یو طرف ته دغه خلک ډیر زیات اوږي دي او هم تږي دي، بل طرف ته د دغه بې رحمو ځناورو په وجه باندې دوی دغه دویمه شپه هم په ناسته تیره کړه. په دویم سحر باندې دا خلک په پاڼو باندې پرخه ګوري اوس او د هغې د څکلو کوشش کوي چې خپله تنده په څه ناسه طریقه باندې ماته کړي. ګنې د تندې نه باقي نور مرګ دی. خو د نور په راختلو سره دغه پرخه هم ورکه شوه. د تندې ماتولو لپاره د اوبو ډېر سخت ضرورت دی، خو د ډېر لرې پورې دلته د اوبو هیڅ درک نه لګي. د کریش یعنی د جهاز د راغورځېدلو په درېیمه ورځ باندې دواړه پایلټس د مدد په تکل د وتلو فیصله کوي، بالکل د انډیز ماونټین د واقعې په شان دی. دغه فیصله کول انتهایی اهم وه، خو دې سره په دې کې ډېره زیاته خطره هم وه، ځکه چې په دې صحرا کې په دې دشته کې هر طرف شیران، زمریان، لیوان، ګیدړان، ځنګلي سپي، هاتیان او داسې نور ډېر خطرناک ځناور موجود وو. خو د دې هر څه نه باوجود هم دواړه پایلټس روان شو. خطره ډېره زیاته وه، خو د دې صحرا نه د وتلو همدغه یو لاره وه. یو طرف ته د خوراک د نشوالي په وجه باندې په دوی کې انرژي نه وه، او بل طرف ته د تندې په وجه باندې د دې خلکو حالت ډیر زیات خراب و، او د کلهاري ډیزرټ ګرمي هم ډیره زیاته وه، د برداشت نه بیخي بهر وه. دغه دواړه پایلټس په دې صحرا کې روان دي، مزل کوي او روان دي. په دې کې په دوی باندې یو ورځ تېره شوه او همداسې مزل کوي، روان دي. دویمه ورځ پې هم تېره شوه، خو اوس هم چې اخوا دېخوا ګوري نو د لرې پورې په دې صحرا کې د انسانانو هیڅ آثار نشته. خو د دې خلکو یوه غټه خوشقسمتي دام وه چې د ځناورو په دې جهنم کې دوی اوس هم د ځناورو د حملو نه په څه ناسه طریقه باندې محفوظ پاتې شوي وو. ډېره سخته ګرمي ده او دا دواړه مزل کوي، روان دي. په لاره کې دوی د اوبو لښتې ګوري، تالابونه ګوري، خو چې کله ورنږدې شي نو ورته معلومه شي چې دا اس یو وهم و، نور هیڅ هم نه، صرف او صرف یو وهم و. کله چې دا خلک د تندې نه ډېر زیات تنګ شو او بس خپل مرګ ورته ښکاره شو، نو د ډېرې مجبورۍ نه دوی څه وکړل؟ دوی داسې کار کو چې د هاتي باول، بالکل د هاتي تش بولې د اوبو په ځای باندې وڅښل. دغه بول څښل آسان بیخي نه و، ډېر یو سخت کار و، خو دلته دوی غوښتل چې ژوندي پاتې شي، خپل فیملی خپل کور ته واپس لاړ شي. او بل طرف ته د کریش په سایډ باندې چې کم خلک پاتې شوي وو، هغوی هم ډېر زیات تږي وو او د تندې د لاسه مړه کېدل. نو د ډېرې مجبورۍ نه هغوی داسې کار وکړو چې خپل بولې د اوبو په ځای باندې وڅښل. د دې نه علاوه ورسره بل هیڅ یو لار نه وه، او د دې په څښلو سره یې وجود ته جراثیم داخل شو. دلته دغه دواړه پایلټس ډېر زیات ستړي شوي وو، دومره ستړي شوي وو چې بس نور نشو ګرځېدلی، خو په څه ناسه طریقه باندې د یو بل سره مدد کو او روانو، او دا امید لرو چې ډیر زر به خپل منزل ته ورسیږي، خپل ځان او هم خپل ملګری به
د دغه دشتې نه وباسي. او دلته د کریس سایډ باندې چې کوم خلکو د هغوی حالت د ډېرې زیاته ګرمۍ او د تندې په وجه باندې دومره خراب شو چې زخمونه یې چینجي وکړل او خپل مرګ ورته مخامخ ښکارېدو. او دې خلکو دا سوچ وکړو چې اوسه پورې هغه دواړه پایلټس به هم مړه شوي وي او موږ یې هم دلته مرګ ته پرېغوستو. خو هغه دواړه پایلټس روانو په دې صحرا کې د کریش په 15مه ورځ باندې اخر هم هغوی یو کور وکتو، یو ورکوټه شانې کور په دې صحرا کې. اول خو په خپلو سترګو باندې هیڅ یقین نه کېدو ځکه چې داسې دوی سره مخکې هم شوي وو او هغه صرف او صرف یو وهم و. خو کله چې دوی دې کور ته ورنږدې شو نو بیا یې پوره یقین راغی چې دا خو واقعي یو کور دی. دواړه کور ته وردن نشو او ګوري چې یو جنۍ په صوفه باندې ناسته ده او دې جنۍ ته مخامخ کولډ ډرنکس سو جوس هم پراته دي. دوی خو آلریډي ډېر زیات تږي وو نو بغیر د هغه جنۍ د اجازت نه د ټول نه مخکې هغوی دغه کولډ ډرنکس دا جوس یې وڅښل، بیا یې ښه ډېرې اوبه وڅښلې. د دواړه پایلټانو دلته ښه آرام وکړو، ځان یې ښه برابر کو. کله چې په سکون کې شو نو کنټرول ټاور سره کانټیکټ وکړو او خپله ټوله واقعه ورته بیان کړله چې موږ چېرته وو، موږ سره څه شوي وو او اوس موږ چېرته یو. هغوی چې کله دا خبر واورېدو نو ډېر زیات خوشحاله شو او سمدستي د ریسکیو ټیم راولېږو. نو د کریش په 6مه ورځ باندې د مرګ نه یو څو منټه مخکې دې خلکو د هلیکاپټر आवाज واورېدو. د دغه هلیکاپټر د आवाज په اورېدلو سره په دې خلکو کې ساه پیدا شوه او ګوري چې اخیرم د ریسکیو ټیم دوی ته راورسېدو او دلته دغه ټول خلک بچ کړل. نو دغه وه یو حقیقي او ډېره د درد نه ډکه کیسه. اوس تاسو موږ ته دا ووایئ چې دغه کیسه موږ ته کوم یو درس راکوي، په دې کې کوم یو درس پټ دی؟ لاندې په کمنټ کې موږ ته ضرور ولیکئ. زموږ پوره یقین دی چې دغه کیسه به ستاسو ډېره خوښه شوي او دا هم یو فلمي کیسه نه وه بلکې دا په حقیقت باندې جوړه شوې یو کیسه وه. دغه واقعه په ریل لایف کې پیښه شوې وه او که تاسو غواړئ چې موږ ستاسو دپاره نورې داسې ویډیوز اپلوډ کړو نو بیا لاندې په کمنټ کې موږ ته دا هم ضرور ولیکئ. که ستاسو یو ټاپک خوښ وي، یو داسې واقعه تاسو ته یادوي، د هغې په باره کې موږ ته ووایئ. انشاءالله زموږ راتلونکي ویډیو به بالکل د هغې باره کې وي. او که چېرته زموږ چینل هم تر اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو د داسې ویډیوګانو لپاره، د انګلیش د زده کولو لپاره او د امیزون د زده کولو لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ. دا ټول هر څه به تاسو ته په خپله مورنۍ ژبه پښتو کې میلاویږي. See you inshallah next time. په الله م سپارم.